जगह जी लगाने की दुनिया नहीं, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं. موږ او تاسو به په څه باندې غرور وکړو، موږ او تاسو تکبر ولې وکړو، په څه باندې وکړو؟ دغه ځواني ده چې موږ او تاسو پرې ډېر زیات غرور کوو او ډېر په تکبر سره په دې ځمکه باندې ګرځو. خو دا خبره زموږ نه هیره ده چې په دې ځوانۍ باندې د الله جل شانه د طرف نه په معمولي جټکه باندې ګوره ډېر زر زوال راتلی شي. اسټ د تاسو ښکاري د یو کال یا د یو کال نه هم د یو څو میاشتو خبره ده، د کال نه هم کم د یو څو میاشتو خبره ده. تاسو یې زاړه حالتونه وګورئ او اوسنی حالت د دې ځوان تاسو وګورئ. دا د سعودي دی او په دې ټیک ټاک یوټیوب باندې چې دی د خپل اکاونټ سي دا کنټینټ کریټر دی، تاسو یې سرچ کولی هم شئ. د مخکینی کلیپونه تاسو سیټ ته ښکاري، آی ډي ته چې لاړ شي تاسو به ټول د حالات وګورئ. ډېر په مسته مستۍ کې و، ډېر په چجه کې به ګرځېدو، خو چې کله دی کینسر راونیولو، سرطان راونیولو، نو اوسني دغه حالات دي تاسو یې ګورئ. الله جل شانه دې ورته روغ صحت ورکړي، مسلمان دی، عرب دی. خبره مې دې پورې کوله چې دغه ځوانان چې په دې خپله ځوانۍ کې ډېر مست دي او د رب په نافرمانۍ کې وربوخ دي او مونځ اودس تلاوت قرآن ذکر اذکار الله رسول دا هیر کړي دي، هغې ته دا وایم چې ګوره ډېر زر به راوغورځېږئ، په یوه جټکه کې به داسې راوغورځېږئ چې د خپل کور خلک به هم بیا نږدې نه درځي او خپله به هم د پېژندلو نه چې دی انکاري شي چې دا څوک دی. دا موږ او تاسو ته الله جل شانه مثالونه ښیي، ځای په ځای باندې وخت په وخت باندې په دې خپله معاشره کې نږدې په دغه طریقې سره الله په یو انسان باندې امتحان راولي، بل انسان ته چې دی یو پیغام پکې ورکوي. لکه خوا کې ګاونډی کور کې مړی وشي، تا ته دا پیغام درکوي چې سبا ستا کور ته هم دا راتلونکی دی. د قیامت په ورځ به خلک وایي دا ګیله کوي که نه چې یاره مونږ باندې مرګ اچانک راغلو، مونږ ته مخکې څه پیغام نه و میلاو شوی، که چېرته مونږ ته پیغام میلاو شوی نو مونږ به د مرګ دپاره تیاری کړی و. دا د انسان خپله یو غلطه عقیده او غلط سوچ دی، خو بیا هم په هغې باندې ولاړي. نو وایي د الله د طرف نه به درته وویلی شي چې ولې تا ته پیغام نه و میلاو شوی، تا نه ولیدلي چې ستا په کور کې مړی وشو، ستا نیا نیکه پلار ترور ماما زوی وفات شو، ستا په ګاونډ کې مړی وشو، ستا په کلي کې مړی وشو، ستا په وطن کې مړی وشو، ته په جنازو کې شریک کېدلی، ته په قبرونو هدیرو کې شریک کېدلی. آیا دې کې تا ته دا پیغام نه په دې کې تا ته دا پیغام نه چې نن راغلی ستا د ترور زوی پسې یم سبا به راځم په تا پسې، نن راغلی ستا په نیکه نیا پسې یم سبا به راځم په تا پسې. وایي دا پیغام نه دی څه؟ نو انسان به په دې خپله خبره کې بیا ډېر باطله شي او ډېر به ټیټ سترګې شي. الله دې موږ او تاسو وساتي. نو ځوانانو ته وایم چې په ځوانۍ باندې غرور مه کوئ، ډېر زر پې زوال راځي. په یوې بیمارۍ سره به دې د هر څه تس نس کي، په سر به دې ویښته پاتې نه شي، په مخ به دې ویښته پاتې نه شي. اوس خو ته رالګېږې د الله او د الله د رسول په سینه باندې چاړه راکاږي او دا خپله ږیره خورې. په یو وخت به داسې راشي چې بیا به ارمان کې چې کاش په دې مخ باندې مې یو ویښته وی، کاش چې دا باڼه مې وی، کاش چې دا وریځې مې وی، کاش چې دا ویښته مې وی. د کینسر د وجې نه به د هر څه پاک شي او بیا به ارمان کې. نو لہذا د الله نافرماني پرېږدئ، الله طرف ته متوجه شئ. قرآن کې الله وایي فأین تذهبون ففروا الی الله. بس ډېر په ګډو وړو باندې سر یو. دا یو څو کلیپونو ما ویل چې د خپلو ملګرو ځوانانو ته پکې پیغام ورکړم چې ډېر په ګډو وړو سر کېږئ. د ټیک ټاک په دنیا کې ننوتلي یې د یو څو ډالرو دپاره، د یو څه معمولي شهرت دپاره. تاسو ګورئ د مسلمانۍ هغه ټول حدود کاس کړي دي. په خپلو عملونو باندې سوچ وکئ. د الله پکړ ډېر سخت دی. ان بطش ربک لشدید. الله دې چې یو ځل راونیسي نو الله دې وساته، نو بیا به یې د خلاصي لاره ورکوي. الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي.